د پښتو په نوم د مذهب په نوم او په مختلفو سیاسي نارو مونږ خلکو دوکه کړو اوټونه مو له ورکړل او چې دغه ځای ته یې ورسوو نو په دی وجیبه نه شی د هغه سترګې به یې دې ځای نه دلته شي دا مخلوق بیا هغه ته دا نه ښکاري چې یاره ما له دې تحصیل پروګرام کړی و احسام راجا کړی و نه بیا بیا هغه ته لفټ رایټ ښکاري بیا هغه ته نور څه نه ښکاري دې خلکو له مونږه په ډېرو دغه اوټ ورکړو مونږ په 2013 کښې چې مونږ آغاز کړی و هغه مونږ د دې قوم نه کړی و دا قوم چې سړی و چې ته یې اسمان دی خېځي خو چې دا قوم یې راغورځوي نو بیا ولیا کړې ته څو کمپین نه مړه شي ورته زه کوم کې ویم چې مونږ د 2013 آغاز د تحریک انصاف د کمپین مونږ یونین کونسل ام سي ون د علیمځای نه مونږ کړی و چې دا تصور هم چا نه شو کولی خو دې بهادر قوم یو تاسو راشئ مونږ سره ولاړ یو واقعي چې مونږ راغلو مونږ له بیر زړه راغلو بیا څه وخت په مونږ باندې داسې راغی چې یاره زمونږ جنډه لګول زمونږ پټۍ ته اکسټینټي سکول هغه چې کوم دی ګناه وه هغه ګناه چې کوم دی هغه بیا چا ختمه کړه اتې اسمان ختمه کړې ده بیا دا روبوت د خپلې سړۍ وچولې داسې او دا د بنګولې وي نو دا څلورې ډلې اسمه جوړ دي بیا دې اسمان ختمه کړه او دې سړي مونږ کړې وه بیا دا کوم ویروس یې میدان ته نو مونږ که دوباره پی ټی آی ته بیا راوتلي یو نو د دې سړي په ډاډ مونږ راوتي هغه خلک متل کوي که نه پخوانو هر یو متل ګورئ چې وګورئ لاندې ته څه فلسفه وي وایي چې خاوره لې نو دروم دې رانې انشاءالله دا ځل مونږ دروم ډیران ته لاسه چولې ورته وایم چې دا ټینشن او دا فکرونه مه کوه انشاءالله دا هغه بهادر قوم دی چې دا هغه خلک پاس کړي چې د هغه د مینې هم پته نه لګېده ته خو یو غټ قوم او خاندان سره ستا تعلق لرې ته داسې خاندان سړی چې ټولو ته پته ده دا قوم انشاءالله ستا به کمپین ته هم ضرورت نه راځي په انسیون کښې زه اوس وایم د دوی جذبه د دوی جنون او دا کومه دوستانه وه تا سره چې دا کوم تعلق دی نو دا چې کوم دی دې له شکست څوک نه شي ورکولې ته به دلته کمپین نه کوې کمپین به مونږ په نورو علاقو کښې انشاءالله کوو ملګرو حالات په مونږ باندې ډېر سخت تېر شو خو زه دا یو خبره زه دې کښې کوم خاص کر د شبقدر نورو پاټو دی کوم چې مونږ ته ښه پته ده چې مونږ سره چا چا څه وکړل چا چا مونږ باندې پولیس را واچول چا چا مونږ په عذاب کړو چا چا مونږ چې کوم دی ډاکچر کړو په هغه ټولو سیاسي پاټو والې ته زه دا وایم چې مونږ انتقامي سیاست مه کوو د دې سټیج نه زه تاسو ته وایم چې مونږ تاسو د زړه نه معاف کړي یې دا وخت به تاسو مازدې شي او مونږ نن د زړه نه معاف کړي یې نن به مونږ نه سبا به په تاسو وي تاسو مونږ له کندې کتلې و انشاءالله دا ځوان دا ملګري دا به تاسو له تاڼو تاثیر کړي او ستا د کور ستا د تور سرې حفاظت ته به مونږ ولاړ یو دا به زمونږ کور ته پولیس را جوړي مونږ به ستا دروازې ته ویل به حفاظت ته لیکو انشاءالله مونږ د زړه نه معاف کړي یې دا حالات نن په مونږ دي سبا وخت لري نه وایم په تا حالات ډېر سخت دي زما په خیال زه چې سیاست ته راوته یم دا څو کاله وشو نو ما دا حالات چېرته نه لیدلي خو زه چې د خپلو مشرانو نه اورم د سپینګیرو نه اورم هغې ما ته چې داسې حالات او دومره ظلم او جبر دا مونږ په دې سیاست کښې په تاریخ کښې نه ولیدلی لکه نه چې په مونږ باندې کېږي ملګرو یو وعده را سره وکړئ ټایم کم دی او ټولو لاس اوچت کوئ چې دې جهاد کښې او دې د ظلم خلاف مونږ سره به انشاءالله عمران خان سره به بابر سه کلکه ورسره ودرېږو انشاءالله ودرېږو به سره انشاءالله وعده ده ولاړ به یو انشاءالله او دې ادارو ته به ښیو چې زمونږ د قبایلو مقابله دا زمونږ تاریخ وګوره زمونږ مقابله څوک نه شي کولی زمونږ د قبایلو د مشرانو تاریخ وګوره نو زمونږ مخې نه راتلل دا به ستا پورې غلط فهمي وي سوچ پرې کوه الیکشن نه روان دی چې نورو پاټو سره یې څنګه رمي نو د هغې نه زیات خیال به زمونږ د ورکر او زمونږ ساتي او که نه رمیه کښې دې پرغ راغی نو بیا به ګورئ مونږ هم کښتۍ سېزلي دي بیا د دله توپ ژوند مونږ هم نه تېرو مونږ هم ناصر د عمران خان لپاره دې دلیل کېږی دی بیا به مونږ هم چې ته څه کې کوه او چې مونږ څه کوم بیا به یې کوو انشاءالله مونږ د هغه وخت نه پاکستان تحریک انصاف کی چې کوم کسان مونږ پارلیمنټ ته رسولي هغه هم په پاکستان تحریک انصاف کښې نه وو مونږ پکې وو هغه خلک یې مونږ هغه خلک یې چې کله به مونږ میټینګ کال کو ما ته یاد شي اسد قیصر د اکبر خان د خور وفات له راتو او ما سره یو بل ملګری وویل ودرېږو په سټی په دلته په بازار کې استقبال کوو مونږ دوه کسانو زه شرمېدم زه تې لاړم ما سره یو سرتاج ورور په نظر نه راځي خو راغلی دی
من دغه خلکو من با من تب من پسې به خلکو خاندل من مهنت وکړو خلک امرا وسه پاکستان تحریک انصاف ته د نشنم شتکړو پارلیمنت هم پیسې کو هغه خلک چې هغه په کور کلي کې په کوڅه کې بچانه پیژندل نمونه نالم مرګرو د صفائی وخت راغلی د پاټۍ څومره خلک لاړه څومره لوی لوی نومونه لاړه دا یو څو دین پکې نه دي دا یو څو به مفات پرستی اوس هم لاس پهنه دی اچولی شوی که لاس پې واچولی شو زما د پښتۍ قسم وي چې رړي تښتېدو ته خو موږ هم ته کمیس پرتوګو باسو زما ورکر سره چې تا څه وکړل تا چې موږ سره څه وکړل زما په مخ کې ماته وي ویا دل که د پاټۍ نه لاړه وي بل به راولو زه تا ته یم ستا څه حیثیت دی ته تنن امرڈی کلاس در باندې واچو د عمران خان د وجنه د اسلام آباد سیکو د عمران خان د وجنه د پیښور سیکو تا د یورپ ټورونه وکړلو د یورپ خو ویزه په کورونو روپو نه ملاویږي تا ته ټی ای ډی ملاو شولا تنن هم د مفادو د پاره کله چې ما هغه ورځ په خونځفر بابا کې ما ته مشر وویلی بابر بای چې یو غونډه به وکړو د پاکستان تحریک انصاف ورکر خپه دی راغونډو به که تحصیل ته نه راځي ځانو ته ټینګو تاسو ما هلته میټنګ کال کو ته څوک یو زه څوک ما تم ځان ته د پی ټی آی وې زم ځان ته د پی ټی آی وې ما هو بل ورځ بابر بای دا یو خبره تکوما که زما وس رس یو کنه که دل ستار رس یو کنه که د کامران رس یو کنه خو په پارلیمنټری بورډ کې چې کله ډیسیشن د ټیکټ کیږي دا خبره ته وړاندې کا چې ما 2000 کسان راټول کړي وو تا دا غي د پاره چې ناکام شي تا دلته 2 کسان نور راټول کړل مرګرو دا غداری ده دا تما سره غداری کې تا سره ما منډې والی دي بیم د سره د بیټ د وجنه د پاټۍ د وجنه د انکو د پښتو نه پرسکه که ماته د بلې پاټۍ والی وي چې ته په غلطه یې خو بیا هم په خپله پاټۍ کې خو روان یم انکو کوم پښتو کوم د ملګري نه په نیمه کې نه تښتم نو ملګرو دا خاص دې ته زه وایم خفه کیږو به نه دا اوس واشنګ مشین لګېدلی دا خلک به د پاټۍ نو د پاټۍ نه صفایي کوو سبا هم چې بیا په نیمه لاره کې پرېږدي نن ایکسپوز کوو نن ایکسپوز کوو دې ته هم غداري ویلی شي چې کله د دې جنډې پروګرام وي نو تا له پکار را چې ته خلک نه منې کوې مرګرو خبرې را نږدې کیږي مختصر به وکړم دا خیر ده تاسو هم پات ناست یا تاسو هم پروګرام کې خبرې کوئ بابر بایم خان دې اوس څه خبرې خو چې کامران وکړې نورې ما وکړې تاسو به څه کوئ خو زه یو خبره کوم مرګرو مختصر دا خبره د عمران خان باره کې زما خپله سوچ مال د جیل برداشت په ونه کړی شي الحمدلله د ټولو نه سخت جیل کې پروت دی هغه هم برداشت کوي دا دغه وایي دا زرګران وایي څونه چې د سره زر دا چې ایلي کې نو بیا پخه شي انشاءالله دا پیره به بل شان عمران خان نه وځي ملګرو یو بله مختصر خبره اخیری خبره پرون تاسو به لیدلی حامد میر ویلی وو چې کله موږ ډاکټر عبدالقدیر صاحب له ولې سزا ورکړه مشرف ولې ورکړله ملګرو خبرې یې وایي داغه ویل چې داغه د میزایل رینج اسرائیل ته ورسېدو ملګرو ستا هر اداره مپلوچ کړې ده دغه خلکو که زما جومات دی که زما اجره ده که زما پښتو ده که زما لیډر دی دغه خلکو اخیستی دی او دومره اډرې چلیږي ملګرو دغه خلکو ته به په سترګو کې چې سترګې اچوي د هغې په رنګ یې کس په کار دی او هغه موږ سره عمران خان دی هغه وایي زه چې یورپ څومره پیژنم تاسو یې نه پیژنئ هغه صرف دا ادارې سمول دا ملک سمو خو دغه رنګ یې هغه د جیل ته لاړې حالان کې زه هم وایم چې په مغربي اسټیبلشمنټ کې د هغه په پیور کې ډېر خلک وو د دغې د وجې نه ورته خلک وایي وایي ته د یهودو ایجنټ وې د هغه همدغه سیټنګ کوو چې دلته د دغه خلکو اډر مه اخلئ اوس جیل ته لیږلی ملګرو که ارسی که زما پاټۍ په اړه روانی من به د خپلې پاټۍ سره ځو زه په اخره کې د دې لوکل د خپلو ملګرو شکریا کوم او بابر بای سره موږ ولې روانی ما ته ځینې خلک وایي یو خو موږ د یو پاټۍ چې د یو پاټۍ شو نو موږ بېلېدی نه شو بل به ډېر نږدې او د دوی چې په 2018 کې الیکشن وکړو نو ما ورته ویلي وو هغه وخت کې موږ په بله پاټۍ کې وو په پاکستان تحریک انصاف کې نو چې انسان په کور کلي کې الیکشن ته خپله ودرېږي یو خو پاټۍ چې الیکشن ته ودرېږي نو بل ملګری ورته ډېر زیات ښکاره ښکاري چې د بلې پاټۍ او ډېر زور هم ورکوي زما ته یقین دی چې په 18 کې به تاسو ډېر زور برداشت کړي خو نن یو ځای شوي انشاءالله د 18 هغه قرضونه هم دله خلاصوو در سره ولاړ یي منډې هم در سره وښو او انشاءالله په دې باندې موږ ښه ښکارو که صحیح او که نه یي دا شیز به دوباره د خپلو عوامو ته راولو زما د بیمبرانو نه د ممتاز بای خبره د بیمبرانو نه اوس د ډراینګ روم سیاست جوړ شوی د
درام گروپ سیاست او د سټیټس کو عمران خان هغه ختم کړی دی ان شاء الله دا پیر بدر پاین دوباره د میډل کلاس خلک راولو به برازو ان شاء الله او اقتدار به حاصلو ډیر مننه اخر کې کمانه سکو ته شی وی ازیت خبرې کړي د زما خپل قام د وسه کلم خپل قام ته مخاطب کیږم نو د جذباتم سه حیثیت نیو چا په خبرې مګو خو ته دی عوام او د خپل پقام په دی عدالت کې به ان شاء الله ز صفایما او سرحورو بهما.